دار چا خپل یو نقطه نظری داغو سوچ بدیسی چی را دلتا خو زمونگا صوبائی صدر ڈاکٹر صاحب نئی زمونگا د ڈویژن په سطح بانی او دلتا دا پیخور ڈویژن صدر امشتا جنرل سیکٹری امشتا صدر امشتا دا ملاکن ریجن امشتا دا هر ریجن زمونگا خپل خپل تنظیم شتا او دا لازمی نه ده چې مونږ ری تاسو ته مو وایو چې مونږ د ستاسو څخه پکې مشاورت نه شو کولای نو ځکه که تاسو ته نه یې خبر نو په دې وجه به نه یې خبر چې ستاسو خپله ځان له یوه پارټي ده او زمونږ خپله ده او اختلافاتو خبره چې تاسو وکړه نو زمونږ په منځ کې خو دا خو د دوه وروڼو په منځ کې هم اختلاف راځي د جماعت اسلامی میدان به درته زه دا ووایم چې هغه چې څومره ټوکړې ټوکړې ده او په دیر کې چې جماعت اسلامی څومره چې منصوره ده دی وګوره په کار دا نه ده چې په لاهور کې وای منصوره په کار دا وه چې په دیر کې وای نو په جماعت اسلامی کې چې کم ګروپونه دي او کمې دړې دي د دې ریسنټلي اوس د دې یو زمونږ سابقه منسټر صاحب هغه مخکې ډېر بزرگ سړی و ډېر پاک سړی و او زه اوس هم وایم چې پاک سړی دی خو چې کله پیپل پارټۍ ته لاړ نو بیا د جماعت اسلامي دپاره هغه ډېر زیات هغه بد الفاظ په هغه پسې استعمالېدل شروع شو نو دا خو خیر د هرې جمهوري پارټۍ دغه دی او څنګه چې تاسو وویل نو زمونږ په پارټۍ کې که شل کسان خفه شوي وو خو هغه مونږ زمون خان صاحب په یو قلم ایستلیم دي هغې دا قټېم نه دري کړلي خو زه دې ته حیران یم چې ډاکټر صاحب دلې اوټونه درې دي او سړی څلور ودرولې دي نو دوی بیا ولې کم ځای نه پیدا کوي مخکې خو ولله سراج صاحب له مونږ ووټ ورکړه مونږ وایي چې ځه زمونږ سره کوالیشن ګورنمنټ دی مونږ په هغې په وجه باندې کامیاب کړو نو اوس به یې کم ځای نه پیدا کوي او زه به دا ووایم چې ګورېږه دا ګډ جوړ خبره دي وکړه نو دوی خو یو مذهبي پارټي ده رشوت اخیستونکی ورکوونکی دواړه به جهنم ته ځي نو که پرز که تاسو وایې چې یاره مونږ یې ورکوو نو تاسو ته هم بچ نه یې ګورئ چې څوک یې ورکوي او که څوک یې علي دواړه به پکې ګرفتاریږي او ډېر عجیبه خبره خو دا ده چې ووټونه درې دي ټوټل په ټول پاکستان کې او سیټونه ودرولې څلور دي نو زه صاحبزاده صاحب خبره ته لا نه راځم هغه به په خپل ځای کوو خو ډاکټر صاحب ته دا وایم چې ډاکټر صاحب ګورئ په دې کې چې تاسو کم ګډ جوړ وکړئ نو ګورئ دا راشي ول مرتشي ډاکټر صاحب وایي چې موږ یو سیاسي او جمهوري پراسس چې موږ هغه ترازو ګټل او بیلل خو هغه وروستۍ خبره دا خو سیاسي او جمهوري دغه خو تاسو عوامو ته ووټ ته نه تلی چې کروڑونه خلک دي او تاسو پکې دوه درې کسان دي خو زه خیر دی په دې نورو په زړه باندې به خدای رحم وبتوي کې تاسو له ووټ درکی دا خو ښکارا سیده ساده حساب دی چې څومره د چا اکثریت دی هغه عمره به خلک ودرئ او چې پرز که تاسو بیا به ما دا ویلي وای چې یاره موږ به رباني رحم کړی وای دا یو یو سیټ به هم دته په یو یو ممبر در کړی وای نو دا څلورم بدله څوک پاس کوي.